ملګرو څنګه چې موږ د ټیکنالوژي په پیړ کې ترقی کوو نو دغه شان موږ قدرت نظر انداز کوو او روان یو. نو کله چې دا قدرت خپل خوفناک شکل وخی نو بیا د ټولو نه چغې وباسي. د کروڑو اربو روپو نقصان سره سره په لکونو خلک بیا د خپل ژوندۍ نه لاسینځي. نو راځي ملګرو تاسو ته نن موږ خایو 15 د ټولو نه خطرناک نیچرل ډیزاستر کم چې زموږ د لپاره تباکون ثابتې دی شي. نمبر 5 واټر سپاوټس. ملګرو په تاسو کې ډیرو خلکو د واټر سپاوټس نوم په ولني پیر اوریدلی وي. په اصل کې واټر سپاوټ د ټورناډو په شان وي خو دا زیاتره په سمندر کې لیدل کیږي. په تیز رفتار سره تاویدو والا هوا چې کله د سمندر یا د ندی سره ملاو شي نو بیا هغه اوبه د خپل ځان سره هوا ته راکاږي او سداسې قسمه واټر سپاوټس جوړ شي. ملګرو هڅه خو د دینه د ډیرې څه خبره نشته ولې چې دا زیاتره په سمندر کې جوړیږي خو په څه کیسز کې داسې هم لیدل شوی دي چې دا واټر سپاوټس مکه ته راغلی دی او د ډیره تباہی کړی دا. نمبر 4 ټایفون. ټایفون په اصل کې یو هوایی کوم چې دومره خطرناک چې په خپل لار کې راتلو والا هر شي تباہ کوي. ملګرو داسې یو خطرناک ټایفون په فلیپینز کې لیدل شوی وو. هغلته د حواله غونی نومي خو دی وو کوم چې ډیر په تیزی سره په انډونیشیا کې تباہی مچاو کړی و. دا څومره خطرناک وو د دې خبرې اندازه تاسو د دې خبرې نه لګول شي چې د دې توپان هواګانې تقریبا د 220 کیلومتر پر هور پر رفتار سره چلی دی. د 26 اکتوبر نو اخلا د 6 نومبر 2020 په منځ کې راغلي دی ټایفون د فلیپین سره په چاینا او په تایوان کې هم دهشت خور کړی وو. او ملګرو آیا تاسو ته دا پته شته چې فلیپینز د دنیا دریم نمبر داسې ملک دی په کوم کې چې د ټولو نه زیات نیچرل ډیزاستر راځي. نمبر 3 والکینوز. ملګرو د والکینوز د نوم د اوریدو سره په دماغو کې بس صرف دا راځي تورې وریځې او بهیدلې ور. ملګرو د ارت په کرست کې چې کله ټیکټانیک پلیټس موشي نو بیا دنه د باوشوي لاوا په سورو کې بهر ته راوځي او د دماکې ته مونږه والکینیک ایرپشن وایو. ملګرو په 10 اپریل سن 1818 کې په تمبورا کې راغلی والکینیک ایرپشن مونږ نشو هیرولای ولې چې دا د وسه پورې د ټولو نه خطرناک والکینیک ایرپشن منل کیږي. د دې د خطرناک کېدو اندازه تاسو د دې خبرې نه لګولای شئ چې د دې والکینو نه تقریبا 50 کیوبیک کیلومتر لاوا بهر ته راوتی و. دومره لاوا چې د هغه ځینې تقریبا د 6 کیلومتر پورې د لاوې صادر خور کړی وو. نمبر 2 سونامي. ملګرو د نیچرل ډیزاستر خبره دی کیږي او په 2004 کې په انډونیشیا کې د راغلي سونامي خبره دی ونی شي داسې خو کې دی نشي. په 26 دسمبر 2004 کې په انډونیشیا کې راغلي د 9.1 ریکټر سکیل زلزلې تباہی مچاو کړی و د کم دوجنا چې په سمندر کې غټ غټ لهرونه اوچت شي وو. د دې سونامي چپې تقریبا د 50 نو اخلا د 100 پیټه پورې دنګي وي او په تیزی سره انډیا سریلانکا او انډونیشیا طرف ته رواني وي. د سمندر خواوشاته ټول خارونه په تیزی سره د اوبو د لاندې کېدو. د دې سونامي د راتلو نه په خلکو کې شور او غوغا شوه او د چا په سمج کې هیڅ هم نه راتلو. په دې سونامي کې تقریبا 16 کا 30 زره خلکو خپل ژوندۍ بیللې و او ډیر خلک پکې لاپته شوي وو. نمبر 1 ارتکویک. ملګرو تاسو لږ سوچ وکړئ چې تاسو د خپل کور کې ناس یې آرام دی کوئ او ځمکه دې په زور زور سره لړقېدل شروع شي او کنه ملګرو من خبره کوو د ارتکویک یعنی د زلزلې. ملګرو من زلزلہ په دې لس کې پټاپ باندې د دې لپاره خو دی دا ولې چې د نورو نیچرل ډیزاستر په مقابله کې زلزلہ د ټولو نه زیات د تباہی مچولو طاقت ساتي. په اصل کې په چلی کې سداسې قسمه لیدل شوی و. په 22 مې 1960 کې چې کله خلکو په کورونو کې آرام کو نو په هغه ټایم د 9.6 میګنیچیوډ زلزلې خلک حیران کړي وو. په دې کې تقریبا 1600 خلک مړه شوي وو او تقریبا 16 لاکه خلک پکې بیکوره شوي وو. دا زلزلہ د اوسه پورې د ټولو نه خطرناک زلزلہ منل کیږي. ملګرو آیا تاسو د اوسه پورې چرته نیچرل ډیزاستر پیس کړی دی؟ مونږ ته په کمنټس کې خامخا ووایئ او که دا ویډیو تاسو خوښ شوی نو ویډیو خامخا لایک کړئ د خپلو ملګرو سره شیر هم کړئ او د داسې نورو انټرسټینګ ویډیوګانو کتلو لپاره دا چینل خامخا سبسکرایب کړئ. جزاک الله.